محترم فریده جان هوت یو ښکلی شعر ویلی چې زه به یو څو بنده تاسو ته ووایم. ته چې پاڼه پاڼه شوې له څانګې رانه سکور شوې، ته چې پاڼه پاڼه شوې له څانګې رانه سکور شوې، اوس لکه نکهت زما د زړه په دنیا خور شوې. زړه مې سمندر غوندې عادت د خاموشۍ و، زړه مې سمندر غوندې عادت د خاموشۍ و، ته پکې څپې څپې راوختلې شور شوې. نور مو تیږې نه پرېږدو، له محترم سرتیر صاحب څخه هیله کوو چې راشي. هیڅ په خوله نه راځي چې څه ورته ووایم. خوږ ژبی شاعر ورته ووایم، د مینې ډک شاعر ورته ووایم، خو ښه ده چې هیڅ ونه ووایم، د ده شعرونه به هر څه بیان کړي. زما په یاد یې که په راډیو کې نطاق وی، زما ماما مدیر و د نطاقانو رحمت الله خان که خدای دې وبخښي، ښه ځوان و، خدای دې وبخښي. ډاکټر صاحب ملکزی د تاسو ټولو درنو حاضرینو په اجازه، ډاکټر صاحب پیاز له پټي زنې راکشلی ښه دی، له چکیدې سره خوړلی ښه دی، له دې ورستو او بې تاریخه غوښو که روغتیا غواړئ لاس نیولی ښه دی. د نارنج ونې په ګل دي که راځې، د نارنج ونې په ګل دي که راځې، دا ګلونه دې ټول خپل دي که راځې، له دې غیر مې سره ګلاب درته ساتلي چې لایق ستا د وربل دي که راځې. زیږېدلی یم سره رود د ننګرهار کې، د نارنج او د ګلابو په دیار کې، ازلي مین په ګل او ښکلا یم، ټول رګونه مې ځان سپړي په بهار کې. پښتون یم پښتونخوا ته په ویزه سفر کوم، پښتون یم پښتونخوا ته په ویزه سفر کوم، خپل کور ته د پنجاب په اجازه سفر کوم. یوازې پښتونخوا ته چې ویزه اخلم کړېږم، بل هر ځای د نړۍ ته په مزه سفر کوم. دا شعر یو 2 میاشتې مخکې زه پېښور ته تلم او دا ماغه درد دی او دا شعر مې د مغه درد په اساس لیکلی دی، تاسو ته به یې واورم تاسو په اجازه. نیولی وریځو پکې لمر جانانه، نیولی وریځو پکې لمر جانانه، چې دا تورتم دی پېښور جانانه. د رحمت یو څاڅکی باران نه اوري، کاڼي مو اوري په سر سر جانانه. د مایوسۍ په پاڼ ولاړ پښتانه په سبا نه لري باور جانانه. غرونه د اور په سرو لمبو کې وریت شول، که ملکنډ دی که خیبر جانانه. سپینې کوترې پکې پر نه وهي، بخت دی له ټولو مرور جانانه. چې قدم اخلي مرګ کمین کې ناست دی، چې قدم اخلي مرګ کمین کې ناست دی، ګواښي د ټولو ژوند خطر جانانه. پښتانه ټول عمر د بل پلنځون وهي ځانونه په خنجر جانانه. که سره یو نشو د وخت په چیغه، زه یم په دې اند او باور جانانه، چې لا مو ویشو
لا مو ویشي په ټوټو غلیمان ذلیلوي مو در په در جانانه لکه څاروي مو باروي په اوږو پیټ درانه لکه دا غر جانانه داسې د رنګ رنګ په وندره تړي چې څوک یې نه ګوري بهر جانانه که لا هم ناستو د موقع په تمه سیزي مو دا د اور شرر جانانه چې د خپل حق مطالبه کړې چا هغه انسان دی بختور جانانه نن د جهاد یادو قومو کې راځي چې پیدا کړی هر چا سر جانانه راځئ چې یو شو او مشري پیدا کړو خپل لیډرشپ او خپل رهبر جانانه چې په درانه کاڼي پښتون وتلي لکه یو ځواک او یو پاور جانانه چې پښتونخوا په ډکه خوله وخاندي چې پښتونخوا په ډکه خوله وخاندي خواشینی نه وي یو نفر جانانه چې ماشومان مو په پوره امن کې لاړ شي مکتب ته هر سحر جانانه چې هر پښتون د خوني ورخه د ژوند تیر په اسانه کړي خپل خر جانانه چې هر سړی په کار او کسب اخته وي څوک هټیوال وي څوک بزګر جانانه د هر سړي په خوان ډوډۍ پرته وي نه وي څوک وږی او نه هر جانانه چې په اوبو کې مو کبان خوندي وي مرغان ازاد ووهي پر جانانه ناروا ونه وایي څوک په قبلي ناروا ونه وایي څوک په قبلي نوم د الله او اکبر جانانه د هر ژوندي د ژوند حدود معلوم وي هیڅ سړی نه وي په خپل سر جانانه مرغان ډاډه څانګو کې ځالې وکړي مرغان ډاډه څانګو کې ځالې وکړي راوړي بچیان لښکر لښکر جانانه چې چاپېریال مو شي له مینې نه ډک چې چاپېریال مو شي له مینې نه ډک د هر انسان او زنده سر جانانه بیا به جوړه په خپلو غرونو ګرځو بیا به جوړه په خپلو غرونو ګرځو کوو به هره خوا سفر جانانه خول به د سر ته کړم له ګلو نه جوړ خول به د سر ته کړم له ګلو نه جوړ ته شابانو زه د نوکر جانانه خول به د سر ته کړم له ګلو نه جوړ ته شابانو زه د نوکر جانانه یوه ایډیال ښکلې ټولنه به وي چې وي حیران ورته بشر جانانه ټولې نړۍ ته نمونه جوړه شي ټولې نړۍ ته نمونه جوړه شي زده کړي له موږ د ژوند هنر جانانه چې بیا فریاد د کوم ټپي وانورو چې بیا فریاد د کوم ټپي وانورو نه د ویرژلو شور او شر جانانه چې نغمزار شي کور او کلی زموږ شپه مو برات شي ورځ اختر جانانه چې په ماشه ایښې وي ګوته د چا ځینې قلم شي په خنجر جانانه چې حکومت وي د قانون او سولې د پښتونخوا په سمه غر جانانه زمونږ د زور او طاقت نشته بیا څوک کوشو په پوهه منور جانانه مونږ له ځانه ناخبر پراته یو د سرو او سپینو په بستر جانانه لکه د خپل وطن په قدر پوه شو زمونږ د خاورې دي سره زر جانانه ډېر هیلهمند یم چې شین شي اسمان ډېر هیلهمند یم چې شین شي اسمان شي پېښور شاد و شکر جانانه دا د عابد صاحب بیت د هر ځای خپل خوندونه خپلې مزې خو پېښور دی پېښور جانانه ته به مې یارې ته به مې یارې دې کې شک نشته دی خو دا هېواد مې د زړه سر جانانه خو پېښور ته په ویزه چې راځم خو پېښور ته په ویزه چې راځم په دې یې مې وینې دی ځیګر جانانه تل مې وهلې د ویزې لپاره دلته او هلته پردی ور جانانه چې خپل کاله ته په ویزه راځمه په ما قیامت وي او ماشر جانانه له هر افغان سره نادوده ده دا چې پېښور ته کړي سفر جانانه ناباوري د ځان ځای باور ته پرېږدي چې یو په بل وکړو باور جانانه چې یو د ټولو ټول د یوه لپاره تیر وي له مال او له خپل سر جانانه چې پښتونخوا مې څوک ونه کاروي د چا په ضد او په ضرر ډېر ښکلی او ډېر اعلی مننه کوم